ادبو بیا چې بډیره لکردار بو غتیری کی خا خا را بو شي خز سبو دا بو د بو غل درشي ګولې ورکو دو بیا چې تیر شپې بو ختمو دا ما ور درې ورځې بو دی وني زیدا جابو تا کتیش دې په زار تا کتیش تا ما شومان بي جي ميرا هم جا ميرو با سا پيټه نه زبرته نه او خو پيزا خو دې ودا يو ور کوټه رو رب چې چا سره بي ډيره بيره باندې بي چې بوګل دا رو راولي بسم الله الرحمن الرحیم قدرمنو پیښور علاقہ پښتخرا کور د پرویز کاکا او رکته فیضان د شپګو خین د غیور د کور راسی وته بیا واپس رانغه بس اوس په دې کور کې سهري بیا به مغه درد پي تکلیف پي او جړا وي اب نه نسوې مرز د خورې شي تلې د کور دوه میاشتو شو پورا دوه میاشتې دوه میاشتو شو یو دوه میاشتو شو خو بس مون سره سو کوم نو درېږي زماره یو خاوند سهر زی او ما خام راځي دغه مشپګ لوریانی د ګټ می دایو سړی دی او دغه یو زوی مغه مرانه چا واغشتو نه می چا سره دښمنی شته نه سو بس ما ته بجو ټیمو دی خويندو ته ویل ویزه زما روټه روړم پلان تر پلار پور اونر رسیدو او وی موټر سایکل باندې یو سړی را روانو خو چې محمد اولیدو دی واپس شو چې واپس شو دی مر سره لاړو خو دی چې اغه لاړو دی بیا رانه غو دو میاشتې مې داسې تیرې کړې چې بس په جړا سره مې تیرې کړې نو بس څنګه مې تیرې کړې پته وای راشه پروګرام چری خور محمد بس کور ته راشه زویا محمد زویا کور ته راشه سم درته نه وایو که هر چا سره یې کار چرته یې زویا کور ته راشه بس دا دوه میاشتې موږ ډېرې په سختۍ باندې تیرې کړې بس زویا کور ته راشه بس د ګل په شان یې ساتلې او د شپږو خویندو یو ورور دی محمد پیزان نه د جامو نه پاتې دی نه د پیسو نه پاتې دی بس په دې خپلې عاجزۍ غریبۍ کې همدې لمنډې وم د بټې کارونه مې کړي دي پوه شي د غور سره مې کارونه کړي دي خو دې غریبانانو له مې ګټلې ده بس څوک نو چې زما څه وسي دی په دې عاجزۍ د غریبۍ کې زه همدې لمنډې وم محمده دوه میاشتې تېرې شو زیات چې هر چرته کې زیا راشه پلار درپسې خپه دی مور در پسې خپه ده خویندې در پسې خپه دي چې هر چرته یې زویه راسه کم ځای کې خپل کور له ځان ورسوه خویندې هم در پسې خپلې جاړي مور هم در پسې جاړي او وړه خو خور دی دا غم در پسې په جړه جړه د شپې پاڅي محمده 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 د هغې غریبې دارې کم از کم دا سوی مور ده چې غریبه تبه نیولې ده تبه تینې ځي د پرویز بای دا نمبر موږ تاسو سره قدرمنو شریک کړو په دغه سره ضرور رابطه وکړي که چا هم دا ماشوم لیدلی نو په دغه نمبر رابطه وکړي چې کور ته دا ماشوم ورسې څنګه زویا خیمه طبیعت ښه دی هو خپه زوی ورور پسې هو ډېر کله کو ډېر خپه ستاره مشر کو کشر زویا ما نه کشر تا نه کشر لو به سره کولی دی ولې لاړه دا پلار خو سره پړخ نه ورکړي زویا نه دې ما خام ټیم مونږ ټول خو د دل تلو به کور دی وړو وړو هغه ته ویل را جو دی بیا لاړو دی بیا را ټکو وګ ډیر دا دو بیا چې بډیر له کړدا ر بوګ تیر کی خا خا را بشي خو سبوګ دا بور دا بوګ له درې شي ګولې ورکو نن دې سبا دی هغه هم داسې خراب ده دا ګورې خې دې د دې لپاره بوګ له غار ور راولې یا سبوګ بور په شیشه باندې بزار وره سبوګ دا وړي وړي خو دې ټول ورځ جاړي مو خو ډېر انتظار وکړ نن به راشي سبا به راشي نن به راشي سبا به راشي دوه میاشتې تېرې شوې مو ختمونه ما ور درې ورځې مو نیولې خو د بابا څه پته نه لګي خویندو ته خو به رور ګران یې که نه ډېر ورته ګران دی ول نه مونږ ټولو ته ډېر ګران وو مونږ په دې غریبۍ کې ډېر په دغه ساتلی دغه یو ډکې دی دغه یو ډکې دی نور نشته دی ماهي حالات هم صحیح دي
خبس اوه تو خبس بیا دی رانه خدا غد ومه میاشت مون سره سو کم زمون د الله سره دغه یو سړیم د غریب سړی سره سو کم منډه تر رانه د لټون کړي د منډي والی اوا خپل وس مطابق ارس منډه تر رانه د خبس دا سلوري لري زین او ارس دغه لکه په اخبار باندې چا ورکو پرغه باندې په میډیا باندې ارس باندې لکه ورغه په تصویرانو باندې خو د ایست پتم نه لګي بس تا بل کزمه کوشت د محمد پکې نه ماتو بس ته به زما کې ځان تر اخو دا یو زوی د اغم دو میاشتې نشته کنه نو ستاسو د لیکور ماحول سي بس نه پیګو چې دا موږ چرته پراته یو پنجاب کې پراته یو کابل کې پراته یو پیښور کې پراته یو د مور میدل تنزدې کور دی چې محمد ترې زبیال تنیم برغلی چې محمد ته مې د مور کور ډیر ګران او چې هغه نشته ترغې به زه نظم چې محمد راشي زه هغه سره اله زما زه نظم ما دا هغې کور هم پرېښی دی زه د جابو ته کتی شم د پیزار ته کتی شم دا ماشومان بیجې مې راغو موږ جامې روباسه پیټی نه زه ورته یم نه هغې کار سره محمد پراتی د زهغې ته نه شم کتی چې زه کولاوم ما سره چل کېږي فیضان ته وی راشه چې وینیا کړی لاړ شو محمد بچی کور ته راشه ښه چې سپینې مور کره دی لاړ شو هیڅ نشته دی بس چې څه وو هغه ختم شو هیڅ هم نشته نه جنگ شوی نه شور شوی زوی خپل کور ته راشه که هر چا سره په خپله مرضیه باندې م تلی مهرباني روکي ما دې را خپل زوی راولي زموږ موبایل نمبر دې وګوري په دې دې موږ سره رابطه وکړي خیر دې ما دې را زوی راولي نه مې چا سره دښمني که چا بوتلې وي د الله د رضا لپاره ما بخلی دي نه چا سره غریبي وو نه چا سره دښمني کولی شو نه څه کولی شو د الله د رضا لپاره ما له خپل بچی کور ته راولي ما بخلی یې جنت ریزیډنسی पेशावर की सबसे प्राइम लोकेशन पर एचपीके से 0 मिनट की मसाफत पर मैकडॉनल्ड से इंतहाई करीब नस्त केएफसी रुम्बे और जानगढ़े तसरोजर मॉल हवादार अपार्टमेंट्स रिहायशी और कारोबारी अफराद के लिए अलहदा अलहदा खारजी रास्ते जन्नत रेजिडेंसी میم میم ته فیزن چرته تلې لاړ اوته وی روټه روړم خو نه ته نه وی بس لاړ بیا را نه کوم ته راشه شابا مو ما دراشه دې کې وته وای تا ګوري ها ټول خبر وسره مو ما دراشه کاته هر چا تم تلې تل لگ راشه هم ټول خیر در پښه خبري امین در پس خبر سمایم در پس خبر بلارم در پس خبر تو پس خبر دیرو ها وزار چشپک خویندی شو یو پکی رور شی نو یو پرو پیاو پټولو خویندو سم گرانی قدر منو دادا پی خور د پښت خری وسې دون کې د پرویس کور کې د دازې هم د کرے قدر منو دا بتا سو کته شه تاریخ سے بتا سو دا کور هم لک پډاګ کی ترتبه پګو ته هم کی پرویس د کور سو نه کری ورکه دې کور 5000 کاری و ته چا تکار کې ها جی چا ملازم بس دغه خدمت مزمت کوم بس تنخواه راک ها سونه تنخواه ده نه غلی بس 3000 تنخواه را پای گزار کی بس وخت تیری بس بل غریبیا جی سی پکې پای دا لونه ته کی نی چې شابه فیضان را ول نو بس دا خامخا و چې را شو ولته ډیپټو کوم بیا را شم زمارو مال را ول رو را ول رو را جاړي بس سو کو ما خپل وسې پړې خډېرې مې کې خلکو مينتون خپو ته پریوتو چې یاره دا چې زی مې دې روښه وې دې پورا ته منډه تر اسې د الله رضا د پاره سره منډو وخې سو د چا سره غم کوي ته بابا ته وې دیو پسې ګرځي او او دې بس چټیو کې بس دوه چټیانو کې ور پسې ډېر وګرځي خو د محمد یې څه پته نه لګي ډېر مونږ ستړي ستومانه شو خو محمد پیدا نه شو بس چیر چرته مې کچا سره مې دا به مونږ سره ډېره مهرباني وي چې مونږ خپل ورور را وګه په دې غریب عزیزه ځای کې دې خپل ورور داسې دغه ونه ساتنو مونږ خو باندې دا یو ورور ډېر ګران و مونږ خو پنځه خویندې وو دا یو ورکوټې ورور هم وو چې چا سره مې خو ډېره مهرباني به چې مونږ نه دا ورور راولي فیضان ته وې تا په ما په وړ نه خپه کیږي کنه به بیره خبره وته راشه ټول کور ور سره په دغه دې مور به در شي ګولې اچي ابل ور زی زار په شیشه والے و سرش لیدلې دې ویلې تی نه دغه کی سوکو مون چرته لا چې محمد راولو ها
مور به د خفګان د بي وسين ځانوالي ډيره غریب ده دا سره به شي د کټه ده خو بس غریب مو سره پاسو لکیم نو لدا خو نه کټنه پاسې دي شي نو خو خوري سسکي سوار کې لړه کوي الله دې خیر وکړي الله دې خیر قدر منو موږ د هغه غا واس تاسو ته کې خو ده او د مور او د داجی خبر تاسو اوره ده نو فیضان کشرې خور په سي ډېر زیاته خفه ده فیضان زبیا چې تا خپل دا پروګرام دی وکړ ته نو ځان نور سم او کچا سری نو هغه ته هم دا گزارش ته چې تا فیضان کور ته رولېږي او که په دغه نمونه بل چا دا فیضان کتلی نو هم دې په دې نمبر رابطه وکړي پرویز د خدای تعالی عجز او ساده سړی دی د خدای تعالی ساده ما تیر موبایل نمبر را کاغه پسې دون او واغشت چې ما ته زدا پرې نه یو غونډي راغې غلې ورکونه هغه غونډي ته ولا ما وی ما را نمبر روباسا او بیا چې ځکه بهر د روزه مونږ دا نمبر به بیا مال راکې چې خلکو سره شریک کم یو سړی د ساده توپ دا حد چې خپل نمبر هم نشي راایسته خو قدر منو بیا په دا پاسه دا درد چرته به منډې وای دام چل هنر غواړي چې سدې رکشي چرته بځې په تاڼو کې به دې تاڼه سره دونه کار پروت چې خپل کار تاڼه نشي ختمولی تاره او بچې څه پیدا کړي بهر القدر منو دا مول اسکم ستاسو را ستاسو انګن راغې ستاسو آواز دی او ستاسو سره تړلی چې څومره ستونزې دي دا به موږ اوچتو او د دې د حل کوشش پکو قدر منو فیضان د الله پاک راولي ته اوس مخه پکېږه ها تا ما ته مخکې ولې نه شه دوه میاشتې انتظار کوې بس موږ ډېرې منډې تړې والې خو بس د ستاسو لمبر بیا راله چا راکړو بیا موږ ور تاسو سره رابطه وکړه چې سی بیا ما ته وایه ښه دغه نمبر دې ښځو یا بیا به راځو ټیک ته که او دې چې کله راشي بیا ما خبر کړي پرویز دا نمبر رو بس یار تا ته هو یاد نه بس پرې دا پرویزا پرویزا تا خپل نمبر پیدا نه کدا والا ستا سکی زما خور د جیدا جی بس تا خپل نمبر وای زما نمبر 0308 5562 469 پدې واتس اپ شته جی پدې نمبر واتس اپ نشه پدې بل نمبر شته کوم باندې واتس اپ ته نمبر ها جی 0313 97 34 188 ستا شنو زما بختیار جی دا فیضان ستا خورای جی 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 بختیار به ولې تل دې یار یاره دا تلی او روټولې استولې او بس بیا واپس را نه خو نو ته خفه شوی دې کسه چل دی نه دا سیس خبرم نه دراغلی او نه چرته دینه مخ کې مون پیچه سر دغه شوی چې یاره دی خپه دی یاد غدي بس روټوله لاړو واپس را نه خو بس اوسې ماحول سنگ یاد نه خو ډیر تکلیف ته درد ډیر زیات دی جی کله شیشه را والی موري سر ځان لمات کی کله جی یو دغه کی کله یو حرکت کی کله بل کی نو مونږ هم ډیر پریشان یو دا پاج اخبار کې مې ولا ورکه خبر نیوز والا لور لما هیله مې پکچر ویډیو ورکی تا سر را بیتی کی دی نو بس یار بھائی آواز ایک دوخا لاڈر غفور رحیم ماچا امین دل کو جی ڈیرا ڈیرا مہربانی اللہ شکریہ اللہ بس ساس تکلیف ڈیرا اس خبر نہیں اس خبر نہیں اللہ رے جون دل اللہ رے جون دل خدا رے خوشا نہ نہ کو جی صاحب یو بل کس رکتے اغل ور زمالا خدا رے خوشا رے خپل زید ہم خپل زید قدر منو دا دا فیضان والی سرا یو منڈوا او تاسو تمه کې خو دا یو منډه او تاسو تمه کې خدا پدی هیلا چتلی فیضان دے خپل کور تراش وایا آمین